Assalamu alaikum dear students. Bismillahir Rahmanir Rahim. نن زموږ ټاپک دی میکاویلی on human nature. لیکچر ته په غور سره باندې غوږ کړئ ځکه چې دا خبرې ټوټل د یو بل سره لینک دي که نه نو بیا به صحیح پوه شئ انشاءالله. Machiavelli takes low view of human nature. د human nature ډېر یو low view Machiavelli پیش کړی ده. اوس څنګه پیش کړی ده؟ Machiavelli وایي human generally وایي د irrational دی. ټیک شو په دې کې وایي مطلب دی بې عقله دی عقل پکې نشته. led to action by emotions وایي دی چې څه کار کوي ټیک شو دی چې څه ایکشن کوي نو هغه د خپل د ایموشنز د وجې نه کوي. مطلب د ایموشن امفیسایز کوي مطلب چې د ایموشن څنګه ټیک شو نو دا ایموشنز د وجې نه دی یو ایکشن کوي ټیک شو. بل دا وایي ټول هیومنز چې دي دا ویکټ دي ټیک شو. ویکټ مین خراب بد عملی دی وایي سیلفش دي خود غرض دي فکرلی مطلب چینج کیږي را چینج کیږي مطلب چینجیبل دي بدلنے والا. کوورڈ ڈرپوک دی بزدلی دی ہوئی. انگریٹفل احسان فراموش دی. ڈیسیٹفل دوکباز دی. ایوریشیس لالچیان دی ہوئی ٹھیک شو. بیا میکاویلی وی ټول خلق چې کوم دی وی نو انکلینیشن ټورډ ګډنس وی څوک هم چې کوم دی هغه ښه کار کول نه غواړي وی ښه طرف ته رجحان د چا هم دی چې یاره ما ښه کار وکړی. ایزیلی کرپټډ دین ریفارمډ وی په اسانه باندې کرپټ کیدی شي مطلب که یو کس مونږ ټیک کوو نو وایي هغه ډېر ګران کار دی خو کرپټ کوي خرابوي نو وایي دا ډېر اسان کار دی. ګډ بای پیمنټ مطلب دا چې یو کس چې یو ښه کار کوي نو ښه کار به هغه هله کوي چې هغه ته په هغې کې څه میلاویږي ټیک شو نو د هغې د وجې نه به دی ښه کار کوي. ګډ بای پیمنټ او ګډ بای نیسیسټي او وایي د مطلب د یو کس ښه دی نو هغه به خپل د ضرورته پورې ښیي مطلب د هغه به څه ضرورت وي په یو کار کې نو د هغې د وجې نه به دی ښیي. بیا میکاویلي وایي څه خلک چې دي دا خواهشي چې آن مور مونږ چې کوم دی نور اچیو کړی ټیک شو که نه د هغو دا ډیزایر دي او څه خلک وایي هغو په دې یره کې چې یاره د لاس په یره کې چې یاره زموږ څه چې کوم آلریډي هیو زموږ څه چې کوم شته څیزونه دي چې هغه زموږ نه لاړ نه شي ټیک شو نو دغه خلک دا سم خلک چې دي کوم چې یریږي چې یاره زموږ دا شته څیز لاړ نه شي نو دوی څه غواړي دو سیکیورټي آف پرسن اینډ پراپرټي مطلب سیکیورټي آف لایف او سیکیورټي آف پراپرټي غواړي چې یاره زه پروټیکټ شو زما پراپرټي پروټیکټ شو دې ته چا نقصان ونه رسولی. اوس یو خو دا انګل شو د سیکیورټي دا سیکیورټي آف پراپرټي سیکیورټي آف لایف یا پرسن. بل چې کوم دی بل ویو زموږ سره دی څه خلک داسې دي چې د هغو لا ډیزایر چې موږ مور اچیو کړی مطلب مور ویلث زموږ ویلث سیوا شوی موږ پاور اچیو کړی زموږ پاور سیوا شوی د هغو څه امبیشن دي چې یاره زما یو غټه بنګله وی یو ګاډي وی یو څه وی بل څه وی ټیک شو نو د دې د وجې نه دوی څه کې سټرګل شروع کړي او د دې د وجې نه څه وشي سټرایف جګړې پیدا شي کانفلکټس پیدا شي ټیک شو. نو جګړې پیدا شي یو څه پیدا شي که نه دغه مسلې پیدا شي او بل چې کوم دی سیکیورټي دا خبره یاد ساتئ. نو بیا میکاویلي وایي ګورنمنټ فاونډډ وایي ګورنمنټ چې فارم شوی دی ګورنمنټ وایي دا د انډیویجول د یو کس د ویکنس او د انسفیشنسي د وجې نه پیدا شوی دی. اوس هغه ویکنس او انسفیشنسي څه شی دی وایي دی ځان نشي پروټیکټ کولی unless دا هغې پورې سپورټډ بای د پاور آف سټیټ چې یو پاور یو د سټیټ پاور چې نه وي نو وایي دی ځان نشي پروټیکټ کولی نو وایي د دې د وجې نه ګورنمنټ فارم شوی دی چې دی څه کړي دی پروټیکټ کړي د لایف پروټیکټ کړي د مطلب پراپرټي پروټیکټ کړي د کوم امبیشنز چې دي د کوم مطلب لو آف پاور لو آف ویلث ټیک شو هغه چې دی هغه څه کړي هغه پوره کړي ټیک ده. بیا میکاویلي وایي اکارډنګ ټو میکاویلي نو اوس دا کوم چې څه موږ ووایي دا اوس کنکلوډ کوو. میکاویلي وایي چې پولیټیکل لایف چې کوم دی کوم سټیټ چې دی کوم چې سټرګل دی ټیک شو د پاور کوم سټرګل دی وایي د دې بنیاد څه شو وایي د دې بنیاد چې کوم دی هغه دوه څیزونه شو یو چې کوم دی سیکیورټي ټیک شو او بل زموږ سره مټیریل جسټس ټیک شو یا مټیریل پروپرایټي یا مټیریل هارمني چې هر یو ته څه شي
پروټیکشن سکیورټي حاصل شي او بل دا چې مټیریل جسټس یو داسې آرډري ټیک شو یو داسې سیستم چې په هغې کې هر یو ځان له کوشش کولی شي او په صحیح طریقه باندې وداوټ سټرایف وداوټ کانفلیکټ ځان له پراپرټي اکوایر حاصل کولی شي ټیک شو نو دغه دوه څیزونه کوم سکیورټي او مټیریل جسټس دا بنیاد دی د پولیټیکل لایف نو پولیټیکل لایف د دې د وجې نه راغلی دی ډیولپ شوی دی وی د دې د وجې نه پیپل څه شي کمپل شي مجبوره شي او دوی جوړ کړي یو سوسایټي نو د دې د وجې نه د دې سکیورټي او مټیریل جسټس د وجې نه دوی یو سوسایټي فارم کړي یو سوسایټي جوړ کړي چې په هغې کې دوی اوسیږي to live in security په سکیورټي کې اوسیږي by law of society ټیک شو چې هغه سوسایټي ځان له داسې لاس جوړ کړي او د هغې لاس انډر دا خلک څه کوي دا خلک ژوند تیروي او یو سکیور لایف تیروي بیا میکاویلی وی موسٹ یونیورسل ډیزایرز زموږ سره دوه دي یو چې کوم دی سکیورټي اف لایف بل زموږ سره دی سکیورټي اف پراپرټي دا دوه څیزونه دي نو وی سکسسفل ګورنمنټس هغه دي چې هغه فوکس کوي په دغه ایمز باندې چې سکیورټي اف لایف پرووایډ کړي او سکیورټي اف پراپرټي پرووایډ کړي اوس راځو مین کنکلوژن لا میکاویلی وی humans چې دي دا سیلفش د سیلفش نیچر د فیر د سکیورټي او د مټیریل ویل بینګ د وجې نه سټیټس فارم شوی دی فارمیشن آف سټیټ د څه د وجې راغلی دی دغه سیلفش نیچر فیر سکیورټي او مټیریل ویل بینګ د وجې نه د سټیټ فارمیشن سټیټ جوړ شوی دی بل وی دغه سیلفش نیچر او دا یره چې کوم دا فیر وی دا سټیټ یونیفاید ساتي ټیک شو اوس یونیفاید څنګه ساتي یونیفاید ځکه ساتي چې هر یو کس چې کوم دی میکاویلی وی دا سیلفش دی هیومن نیچر سره سیلفش دی او دی چې کوم دی ډرپوکه دی یریږي ټیک شو نو ټول چې کوم دی یو سټیټ ته ځکه باونډي سټیټ مطلب ځکه یونیفاید دی چې دو ته بیا څه ده انسیکیورټي ده دوی بیا خپل پروټیکشن نشي کولی ځکه چې کله جګړې نو چې څوک طاقتوري جو هغه به هر سره مطلب که ویلتي جو هغه به علي که پاوري جو هغه به علي ټیک شو که پاور ورسري جو هغه به نور چې کوم دی نورو ته به خطره رسوي نو نور به انسیکیوري نو دا دواړه چې کوم دی ټول خلک یونیفاید دي په سټیټ کې د څه د وجې نه د سیلفش نیچر د وجې نه او د فیر د وجې نه بل میکاویلی وی سټیټ چې دی دا یو نیچرل ارګانیزم نه دی ټیک شو خو دا یو انوینشن دی یو ایجاد دی اگینسٹ ایول نیچر آف مین کوم چې شیطانی فطرت دی د انسان وی د هغې د وجې نه دا سټیټ جوړ شوی دی ټیک شو نو دا زموږ سره هیومن نیچر آف میکاویلی آن هیومن نیچر اوس په دې کې موږ سره څه سره لو چې دی چې کوم دی د سیلفش نیچر دی ټیک شو بل دی یریږي ټیک شو بل دی د سکیورټي دپاره کوشش کوي او بل د مټیریل ویل بینګ دپاره کوشش کوي ټیک شو دا زموږ سره هیومن نیچر شو او د دې هیومن نیچر د وجې نه سټیټ جوړ شوی دی په دې کې څوک نه پوه شوی نو بالکل تاسو کوېشن کولی شئ په کمنټس کې تھینک یو سو مچ